اللہ الرحمن الرحیم شاہ کمپیوٹر پشتو ٹریننگ چینل تخراغ لاس سلام و احترامات ٹول عمر گروتا امید لرم چی ٹول روغ او جوڑو سے دکل ڈرا دویم نمبر پروجیکٹ تاس تزنن یو بل بورڈ ڈرا کوم بل بورڈ حق سے تاوی دا غٹ لوہی چی پر اس سرکونو باندی بندی ہر ڈیزائن دے خلق مختلف ڈیزائن نا جوڑے خود سمپل تاسو ته بل بورډ رسمو مثال دا یو ای فور ورکړه بل بورډ خاصل کې مترانه اندازه وي چیر څومره اندازه ستاسو مثال هغه وي دلته ورته ملي میټر انتخاب مثال سو پر سو سو متره غواړي سینټي میټر ورته انتخاب کړه مثال ته متره هر څومره چې غواړي اوس دلته راځم سمپل دغه شیپ رسمو مه یو دانه مثال شیپ میں ڈرا کو دلتا واڑم چا بل بورڈ تاستا رسم جوڑ کما دا بل بورڈ جوڑ اولو طریقہ رازم دلتا تاستا زی پا عملی بنا خیما شوکو میں درتا یہ کوشش کے خپلا ہم عملی کار پکے اوکے نراز دلتا اولیو منگو تاسو ریکٹنگولر فری ہینڈ ٹول دخلو پین ٹول اخلو مثال یو لائن دیز نہ ڈرا کو تر دیز پورے بیسک اور رازو ہم دا ڈبل کلک شیپ ٹول اخلو عدل تر رازو دا انتخاب عدلتا اور رائٹ کلک کنورٹ ٹو کرف اور لائن دا غسی پدی شکل منگو تاسو لائن دیا پدی شکل ڈریپ کو نندو غدا دالک دس راونا اندس دا ڈیزائن میں سال لگ کدی شکل لگ راخ کتا کوم دس نو دالک پاس تس واپس راخ لگ نور ساس اخپلتا ہوئے چی ڈیزائن پکے سنگ جوڑا اپلائی کوم دلتا دیتے ہو کلر اخلم رازم دلتا سمارٹ ٹول زخلم مثال دیتا کلر اخلو دا کلر دیتا ورکو دا کلر نخو دا کلر بورتا انتخاب کلتا سوری مرازو دلتا کلک کو دا کلر دا کلر ورتا تاس چینج کولیم شئی دا کلر مورتا واغستلو اندس رازمہ بیم دا ٹول دخلم یو لائن بیدل تا ڈریپ کوما او ام دا ہم ڈبل کلک سوری دل تا ڈریپ کوم او لائن دل تا خلم دل تا ڈریپ کوم او پا دی شکل دل تا لم ڈبل کلک دام را خلم شیف ٹول ستا او دل تا رازم کلک کوما او دا ہم کنورٹ ٹو کرف او دا لائن دس سے لگ جک شانتے او دا لگ پا دے شکل خکتر ہو رہا صحیح شو او ہم دس رازی دلتا ہم یو کلر ورکو اوبجیکٹ ٹول دخلو کلک دے دے پارا دو دا کلر اخلو بیسے کار کم دا لائن انتخاب ہوں انتخاب اور ازل تسالو نو آؤٹ لائن دا لائن وقت ختم کو نن وی کو اور دا با ہم نن کو اور دا با ہم نن کو دا تیار نن دے دینا پس سکو مونگا تاسو رازو دلتا ٹکس لکو مثال دلتا دا دیو کورس بل بورڈ دے لکم مثال یو پانتون بل بورڈ شکل کی دے دلتا لکم شا خا خدا پختو دے پارا میں تاسا طریقہ خود دلے وچے رہے بشے او رائٹ ٹو لیفٹ دلتا والے شا
د لوړ زده کړو شاخان د لوړ زده کړو موسسه د 1999 د پاره مثال نور لاندې ورشل ته دا به ټیکس ټول زوال لږ به بول کو انتخاب کنټرول یې کړی ده او بول لیکي او ریشه یو اوټلاین شکل کې ورته یو کلر والی اوټلاین مثال دا کې یو داسې سکرین شکل کې کلر ورته والی او دې ټولو ته ټیک مار ولګو اوکې کړي او اپلای کړي اوټلاین کلر ډیر سپینو په دې شکل به والو کې وایو دا مثال ما هغه ټیکس ولیکو دلته راځو لاندې ورته نور ټیکس هم لیکو دا انتخابومه دا ټیکس او راځم د دې یو کاپي په دې شکل وباسم او دلته ورته نور ټیکس چې کوم دي لیکو لپاره لاندې برخو کې ذکر او اناس محصلین منی بس دا اپلای کوو دا نور ټول دخلو د دې سایز ورسره څه کوو لږ وړکی کوو په دې شو ټیک سایز به لږ د هغه پاس نه کم کړو ډېر به شو دا بلبور اپلای ښه دې نه پس څه کوو بیا دلته راځو لوګو ورته به راوړو یو سمپل شیپ ټول اخلم یو شیپ دلته ډرېپ کوم او راځم د دې د سایډ یو ښه د دې ټول لینک ایسته کوم دا سایډ لږ داسې راښکته کوم په دې شکل او دا نقطه هم په دې شکل یو ډیزاین ورکو او دا به هم لږ دغسې نه دا همدسې دی همدسې دا موږ سره شیپ شو د دې شیپ یو بله کاپي اخلم دا لږ پاس کړم او د دې شیپ یو بله کاپي لوم او دا شیپ هم دلته راولم دې ته مثال یو کلر به ورته ورکړو چې ښه کلر ونیسي دې ته به ووایو یو دا کلر یو شیپ ته او همداسې به د یو بل شیپ ته ریشو دته به هم یو کلر والو یا دا کلر یا دا کلر ورته والو یا زما کمالی دواړو ته یو رقم رنګ ښه دی سیم ټو سیم ښه ښکاري دې کې به اوس ستاسو ټیکس به ولیکو مونږ او تاسو مثال دلته لیکم حقوق لږ سایز د ټیکس زیاتوم ک
ګوګل ته شو دلته مې ولیکه حقوقه دا به انتخاب کو د دې سایز به لږ شانتې ورته غټ او دا به دلته کېږو او بولډ به یې کړو او څه به وکړو کلر به ورته دا کلر کم کلر خو ښکاري تیز غوندې دا به والو او اوټلاین به ورته سپین ورکړو سپیچکو چې څنګه ښکاري سپین لږ شانتې د اوټلاین سایز به څه واخلو دوه او اوکې اوس هم وړکی دی څلور به یې کړو اوکې به یې کړو بس صحیح شو ښه بیا څه کار کوو مونږ او تاسو دا شیپ چې دی دا به لږ داسې کش کړو دا ټیکس به هم ورسره دلته راولو صحیح شو دا شیپ به هم لږ په دې شکل کوم شیپ چې مونږ سم کړی دا به هم لږ غټ کړو دا به هم داسې ورسره دې سره یو ځای کړو دا اوټلاین به څه کړو ډیلیټ به کړو لږ ایډیټ هم چې اوسو دا به لږ داسې کړو او دا شیپ به پرې هم دا لږ داسې راولو خیر او جوړېږي دا به هم زه ایسته کړم دا شیپ داسې کش کړئ بس ښه دا مثال مو ولیکو وکړو د دې سایز به لږ مونږ او تاسو دې شیپ غټ کړو لږ به دې خوانه پلانوالی هم غټ کړو چې یو څو شي په نورم پاتې ښه دلته ورسره لږ سایز زیاتو پلانوالی هم لږ زیاتو دا ټیکس انتخابو دا هم لږ په دې شکل راولو یو کار به ورسره وکړو دا حقوق سره به سې شفټ او منفي ونیسې دا لږ داسې پلان راولئ چې ښه ښکاره شي حقوق دا موږ سره حقوق شو همداسې به څه کوو خو زما سره دا ښه نه ښکاري دلته ځکه په نظر چې څه ښه ونه لګي پی پاکوي دا حقوق شو بیا څه کار کوو همداسې مونږ او تاسو دلته مثال ورته وکړو او سیاسي علوم لکه حقوق سره مثال نور څه تدریسېږي دا به رایټ کړو او سایز به واله تسلي ښه ورسره ولیکو او سیاسي علوم صحیح ده دا به انتخاب کړو لږ به دې هم سایز غټ کړو او دا به هم بولډ او دا کلر ورته واخلئ او لږ ورته سټوک ورکړئ ویډیو غټیږي به ځکه ډیزاینونو کې ویډیوګانې لږې غټې راځي په دې به خفه کیږئ نه دا به دلته کیږو بیا راځو همداسې یو بل شیپ هم اخلو دغه شیپ یو انګل به لږ نور همداسې دا ښکته کړو چې صحیح شي او دا هم بیا مونږ او تاسو وکړو دا شیپ نه به مو اوټلاین ختم کړو چې دا په نظر ښه ولګي بیا څه کوو دلته الټ نیسو دې شیپ یوه بله کاپي مو وباسو او دا دلته کړو مثال دلته بله کومه رشته ده به پکې ولیکو مثال دلته زه لیکم اقتصاد
دا ولګ دی خاطر اولو هم دا ټکس والے کوشش کوي چې ډیزاین کلم جوړوي ډېر رنگونه پکې ما اخلي بعد یې ښکار چې مثال دې ډېر هغه پکې ولیکي دلته ولیکو اتصال اتصال اپلای کړی ده او دا هلک دلته راولي شو اتصال هم ولیکل شو دی به څه وکړي یو بل شی په ملو دا شی په خلو بل دلته راولو د دې دلته ډیزاین دغلته ښکېر ده اتصال ال دلته اتصال سره زه بل څه ولیکم خو تاسو ته مخکې به امر شي دلته به د دې ټکس هم یو کاپي والو دا به دلته راولو نور په دې شاور کټو خو تاسو ته ما په عملي درس کې تکرار کړو ولیکو کمپیوټر ساینس انتخاب او د دې سایز ولیک سکه د شیپ سره مطابق وي وړکی کوي صحیح شو دا موږ سره ډیزاین شو حقوق علوم او سیاسي علوم بیا دلته راشئ که دلته مثال په انګلیش کې هم ورسره تاسو لیکل غواړئ ورسره لیکلی شئ ال ال بي او داسې نوره خو دلته به زه ورسره انګلیش کې هم ولیکمه دلته به راشو اوبه ګورو ټیس به یې په چې ښه ښکاري او که نه ولیکو بي بي اي بي بي اي اپلای کوو دا به دلته کېږي بي بي اي که د شیپ سره یې ورته سې یو ځای کړو زنګ لا به خرې شي بولډ او د ده رنګ واخلئ سپین چکټ هماغه ډیزاین د ده خوند یې ونه کړو بی بی ا بس سپین والی یا دا کلر والی بس همداسې ورته وکړه یا نوم ورکړه دا انتخاب کړه او دا والی بی بی ا بی بی ا او کلیک او سایز یې لږ سکه وړوکیږي بس او کې دته لږ دا سټوک لږ زیات ونیسه چې تیز کولی شي په دې شکل بي بي اي صحیح ده بیا دلته راشي کمپیوټر ساینس ته نو دلته هم که غواړي بي سي اس ورسره اضافه کوي لږ به دا شیپ غټ کوي دا شیپ یې غټوی نو ټکسټ سایز لږ وړوکی ونیسې همدا واخلې کاپي او دلته ولیکئ بي سي اس بي سي اس اپلای کړئ او دا دلته ورسره کېږي او ال ال بي چې ده حقوق ته ویل کېږي ال ال بي همدا کاپي والی پاسې ویسئ دغلته او ولیکئ ال ال بي ال ال بي اپلای کړئ او دا هم دلته ورسره کېږي او که داسې وکړو چې دا والی پاس ویسئ او دا به لاندې کړي صحیح شو یا صحیح نه شو دا باندې خپل ذکر راولو
Dava passes. Ce o să -și. Ha! Dumnezeu dizaină mă cu. Razul nu zălta. Nu, e dizaină la gdeer gărt care zată. Ma șepa o la gdeer ori chiar asta. دي سره بیا ایڈٹ کرو دیکھیں دل ترازو اور تلی کنم لکھنا دوام لے رہی دل تیور تولی کئے نوم لکنه دوا روانه ده ده همون بسی کم رنگ ورته ورته انتخاب کوي دا کلر والے یا دسیو کئی دا سپین والے او دل ترشی سٹوک ورطا دا کلر والے او بول لکھ صحیح ده ده نوم لکنه ده پاره آره نوم لکنه دوام لیده او کز منس که ورطا بل کلر انتخاب ہوئی از تاسو خپل به چوائس ده ده انتخاب Orașul skin. Skinul sfârșitul arătău. Pădeșul. Da, vă am îndesit cu be. Văd vărășul de anul carbă. Măhchiul. Da, că dar mă asta, dar iar hăhtare. Au că zăma mănei. تاسو چې دا څه کار کوي اوس ډیزاین دی دا تور کوي او اوټلاین ته یې سوچه ختم کړي نه نو کوي اوس دا ټول نه خښ کړي صحیح شو ښه دی اوس پورې ته خیر راورسېده نور فون نمبر دی موبایل نمبر دی او ټیکس فنډس دی فنډس کې چینجز ګورئ که فنډ درسره ښه فنډ موجود وي هغه هم تاسو استعمال کړئ نوم لیکنه دوا روانه ده دام ولیکل شو نور دلته راشئ ادرس ولیکئ هغه سمبولونه دي خو بیا تاسو خپله هم راوستی شئ مثال ته ولیکئ موبایل نمبر هغه سمبولونه بیا تاسو عکسونو نه راوستی شئ زه به صرف درته سمپل نمبر ولیکم د ښه ډیزاین دپاره کوشش وکړئ چې هغه راولئ سمبول راولئ نو به دلته لیکم موبایل نمبر مثال ته کانټیکټ لیکم همداسې دوه کانټیکټه مې ولیکم بیا تاسو خپله دا جوړولی شئ دا کانټیکټ شو
Solution. Le dan de copy vale email will okay. Website to look at website. Alteration web www.shahkhan.com. صحیح شو ادرس لیکه ادرس هم دلته لیکلی شي مثال ورته ولیکه مثال ورته راشي ولیکه دوهم امنیتي حوز دولسمه مثال أول حوزة كابل أفغانستان سوى أدرس ورتولك داون دسر مساوي شكل كراولي شخخ كارش وكوشش فوقي داهم دسر یو ډیزاین برابر کړئ نو دا انتخاب دا هم ټکس انتخاب کړئ او بور لیکئ بس ښه دا ادرس هر څه وشو انشاءالله نور به څه نه وي پاتې دا نوم لیکنه به یې لږه داسې لاندې راولئ کلری هم داک چه از خخ کاری او که دسی سٹروک ور تلک سپین واخلی بس بس دا ورته په دې شکل پرېښودو نور به څه وکړئ لوګو به راولئ دغه شیپ کې به لږ ایډیټ وکړو Okay. خدا زه ډیلیټ کوم نو کولی مې کړئ بد خو نه ښکاري خو خیر ما یې ورکړه څه وکړه دلته سمپل خیر ورته هم ورکړی او بیا به مې پیچک کړو
The zoom is a little calcum. ऑब्जेक्ट टूर झालं मग जा करत देतो ऑब्जेक्टने वर्क कॅन वर्क शो ده وزلت اول نم ديليت كو خير اوس كدير دي كو كارف اون ديزاين وتا اوس را اوسش خول تا چو زرا وقت نيسي سمبل سكو يو لوگو دل ترا ولي دا ټیک سم واخلي سبو کدا ول تلک سايز و زياد كه دې سايز ولګ زیات دا هم پاک انتخاب دا پاس کړئ نو دلته راشه ولیکه دلته ورته فنډ انتخاب کوي دې فنډونو کې خو چې زه لټوم وخت به ډېر ونیسي ما ورته سمپل همدا انتخاب کړو اپلای به کړم او دا به هلته کښېنو پاس په لوګو دلته به یو شیپ تاسو رسم کړئ په دې شکل دلته به لوګو راولئ خدا لوگو مارا وسط شیپ کے لوگوں میں تو خدا لو سنگا وہ لوگو میں انتخاب کلک ہوا کہ شیپ کے خبر آ رہا ہے یا رائٹ کلک کے پہ ایڈیٹ کے شیپ مطابق فٹ کے
Now right click, finish. Finish. वो सोच सही नहीं जा सके एडिट लेकिन पास बस राइट क्लिक और फिनिश इंतखाब आउटलाइन दे सके ख़त्म ओके के दर डिज़ाइन बराबर उम्मीद लारम इंशाल्लाह यो सब हम जकड़ी दागा बिलबोर्ड डिज़ाइन फागा यो कर मिटी जके इससा कुछ फागा वक्त हम लगेगा او غنه بغیر ان شاء الله دا خخ کار دا غ سیمپل یو ډیزاین او چینل سبسکرایب کړئ ویډیو آنلاین وګورئ یو ورور دې غریب ور وخت میسج کوي خپانه شروع را چې کله موقع برابر شي دا ډیزاین نه لږ وخت نیسي وګوره ستا یو ریکارډ څه څلوېښت منټه شو او کوشش کوو چې ښه ډیزاین نه تاسو ته برابر کړو نو څه وکړئ فایل مینو ته راشئ دا والی اکسپورټ एक्सपोर्ट वाख लें और डेस्कटॉप सेव का और कम फॉर्मेट के जी पी जी या बी एम पी और लिखा बिल बिल बोर्ड और से एक्सपोर्ट का ओके का और ओके और दवा साथ से डिज़ाइन ओके कदा इंशाल्लाह द डिजाइन जम का मादे शो हां साइज या साइज बता सो मा हो तो कम दे से बस यो साइज इंतखाब को کوشش کوئ ملګرو ویډیو آنلاین ګورئ ځکه دا خو موږ ته ګټه رسوي تاسو ته دا په دې ډیزاین اماده شو دلته سیف کې وسې مشکل راغلی دا موږ د پیج نه بهر جوړ کړی وی او دا مشکل نور انشاءالله ښه ډیزاین جوړ شو کوشش وکړئ ویډیو آنلاین وګورئ دا یو کس چې څلوېښت منټه وګوري هم موږ ته ګټه رسوي خدا مکوی چې ډاونلوډ کړي څه کال ته ما چینل موټرنایزیشن کور کړی دی نو که یو کال کې زه واچ ټایم پوره ټکنم چینل بندی بلاک کیږي نو بیا به تاسو نه مرسه پاتې زمونږ خواري به هم اغستلي زه درنه نه وم خبر چاره دا یو کال پس مثال چې هغه واچ ټایم هغه پوره نه کېدی دی نه بلا چا ویل نه بلاکی چې اوس خبر شوی یم بلاکی یې نو کوشش وکړئ چې آنلاین وګورئ ستاسو هم ګټه وي او زموږ ښه وخت خدای پام